بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ګورې موږ په تیر لیکچر کې د پیچیوټري ګلینډ خبره کړو. پیچیوټري ګلینډ چې کوم دی، پیچیوټري ګلینډ کې تاسو ته پته ده پکې درې لوبز دي. یو د انټیریور لوب، بل د انټرمیډیټ لوب، بل د پوسټیریور لوب. نو په دې کې تقریبا 9 هارمون جوړیږي. نو په دې کې د بعضي هارمون لکه چې کله پیچیوټري ګلینډ راوځي نو دا په خپل مرضي نه راوځي، بلکې دا د هایپوتیلمس په انډر کې دي. نو نن اصل کې زموږ ټاپک په هایپوتیلمس باندې شارټ کټ خبره کوم. بل فرض کا زموږ سره دا زموږ باډي ده، په دې باډي کې فرض کې د یو شي کمې ده. نو تاسو هم لکه دلته زموږ سره فرض کې میټابولیزم کم کیږي، د خوراک توړ پوړ زیات نه کیږي، ګلوکوز زیات نه ماتېږي. کلیر. نو دې ځای نه پته ولګي چاته هایپوتیلمس ته، لکه فرض کې دا زموږ سره هایپوتیلمس شو. نو هایپوتیلمس په د خپل ځان نه یو هارمون بیا خارجوي. ګوره ما تاسو ته ویلي په تیر لیکچر چې هایپوتیلمس په خپل یو دغه د ګلینډ دی، بلکې انډوکراین ګلینډ دی. د هایپوتیلمس ډېر کارونه او دا خصوصي د دن بیا پیچیوټري ګلینډ کنټرول دی، پیچیوټري ګلینډ دی کنټرولوي. نو دا فرض کې جسم دی، جسم کې د خوراک توړ پوړ نه کېږي. نو دا خبره به چاته پته ولګي؟ دا هایپوتیلمس ته پته ولګي. نو هایپوتیلمس ته پته وي، هایپوتیلمس د خپل ځان به یو څیز خارج کړي، یو هارمون. هغه هارمون هغه جواب هغه میسنجر بلار شي پیچیوټري ګلینډ. پیچیوټري ګلینډ ته بس وایي چې ته ټي ایس ایچ جوړ کړه، تایرايډ سټیمولیټنګ هارمون جوړ کړه. نو تایرايډ سټیمولیټنګ هارمون به چېرته لاړ شي؟ هغه تایرايډ ته لاړ شي. چې تایرايډ ته لاړ هلته به تایرايډ ګلینډ بیا خپل کار وکړي چې څه په کار هغه به جوړېږي. جسم دی، جسم کې د خوراک توړ پوړ کم کېږي، مطلب میټابولیزم کم روان دی. نو دا خبره چا معلوم کړه؟ د هایپوتیلمس معلوم کړه. هایپوتیلمس په دغه ټایم کې د ځانه یو کیمیکل خارج کړي چې هغه کیمیکل ته موږ وایو TRH، ټیک ده، تایرايډ ریلیزینګ هارمون. نو دا به راشي تایرايډ ریلیزینګ هارمون به راشي پیچیوټري ګلینډ ته به راشي، او پیچیوټري ګلینډ کې به مطلب انټیریور لوب ته راشي. دلته به چې ټي ایس ایچ جوړ کړه، څه شي ټي ایس ایچ. نو ټي ایس ایچ به راشي، ټي ایس ایچ په چاته راشي؟ هغه به راشي تایرايډ ته راشي، ته تایراکسین جوړ کړه. نو دا خبرې دي. لکه دلته کې ما دا ټول هارمون لیکلي دي، کم هارمون چې زموږ سره د هایپوتیلمس نه کنټرول دي، بلکې هغه پسې هارمون را لګي او هغه هارمون د وجې نه پیچیوټري ګلینډ بیا نور هارمون جوړوي. د دې مقصد دا دی، زه په شارټ کټ الفاظو کې تاسو پوه کوم. لکه فرض کا دا زما څلور کسان دي، کلیر. دې کس 10 کار دی، د دې کس د 10 کار دی، د دې ګرین، کلیر ده. نو دا ته ډایرکټ جواب نه وي، لکه دا دته چا ووایي، دا دته چا ووایي، بیا دا دته ووایي، بهرحال هغه جواب ورسېد. نو دغه شان زموږ سره جسم دی، په جسم کې د څه شي کمی راشي، یو ریاکشن یا بایوکیمیکل ریاکشن کمیږي یا زیاتېږي. نو هغه خبره ولګي، پته چاته ولګي؟ هایپوتیلمس ته. نو بیا د هایپوتیلمس به بیا جواب کوي چاته؟ پیچیوټري ګلینډ ته. نو پیچیوټري ګلینډ ته داسې جواب نه کوي، بلکې په یو کیمیکل میسنجر، په یو هارمون په مدد سره هغه ټول هارمون ته د مادي کلي وسیله ته ویم. نو بیا به هارمون راشي پیچیوټري ګلینډ به اکټیویټ کړي. په پیچیوټري ګلینډ کې چې کوم متعلقه هارمون پکارو هغه هارمون به جوړ کړي، هغه هارمون به بیا راوځي، نتیجه بیا په کوم ځای کې اصل کارو هغه ته بلل شي. بس دغه د جواب سوال جواب خبره ده. نو اوس راځي ګوره زموږ سره په دې کې ما اورنۍ چې کوم لیکلی دی دا ACTH اډرینوکارټیکوټروفین هارمون چې کومه دی دا زموږ سره جوړیږي په انټیریور لوب کې، دا دی ACTH، ټیک ده. نو د اکټیویټ کولو لپاره زموږ سره په هایپوتیلمس کې څوک دی؟ CRH، کارټیکوټروفین ریلیزینګ هارمون. دا CRH چې ایبریویشن یې دا دی او فول فارم دا دی کارټیکوټروفین ریلیزینګ هارمون. دا CRH پر راوځي چېرته به راشي؟ پیچیوټري ګلینډ ته به راشي، او پیچیوټري ګلینډ کې به په پیچیوټري ګلینډ جوړ کړي. څوک به جوړ کړي؟ ACTH به جوړ کړي. کلیر. د ACTH په جوړولو لپاره په هایپوتیلمس کې څوک موجود دی؟ CRH. بیا بل زموږ سره FSH دی، فولیکل سټیمولیټنګ هارمون چې کومه دی دا په پیچیوټري ګلینډ کې جوړیږي که نه. نو او بل لیوټینایزینګ هارمون هم دا دواړه زموږ سره دلته دا دي، لیوټینایزینګ هارمون او بل FSH دا زموږ سره جوړیږي. نو د دې د اکټیویټ کولو لپاره څوک دی؟ د هایپوتیلمس نه پته پوښتنه څوک راځي؟ دا زموږ هایپوتیلمس دی او دا ټول شی ما څو جوړ کړی دا فرض کې پیچیوټري ګلینډ دی. نو ګورئ دا هایپوتیلمس نه دی، دا ګونیډوټروفین هارمون دا به راشي، ریلیزینګ هارمون دا به راشي، تاله به لیوټینایزینګ هارمون مطلب جوړوي په پیچیوټري ګلینډ باندې، او بل به په چا پسې راشي؟ بل به راشي په دې FSH پسې، ده پسې. نو دا خبره ده چې ستا په پیچیوټري ګلینډ کې چې کوم هارمون جوړیږي، کومه هارمون؟ لیوټینایزینګ هارمون او فولیکل سټیمولیټنګ هارمون.
په د پسې به د هایپوتلمس نه بل کیمیکل راځي بل هارمون د هغه نوم څه دی دا دی ګونوټروټروفین ریلیزینګ هارمون دا ګونوټروټروفین ریلیزینګ هارمون به راشي او پیچیوټري ګلینډ ته به دا جواب وکړي چې ته جوړ کا لیوټینایزینګ هارمون په کار نو لیوټینایزینګ هارمون به جوړ کړي او که FSH په کار دا به جوړ کړي د دې علاوه زموږ TSH چې کومه تایرايډ سټیمولیټینګ هارمون نو د لپاره مطلب کوم هارمون دی چې پیچیوټري ګلینډ هغه جوړ کړي هغه دی TRH تایرايډ ریلیزینګ هارمون دا تایرايډ ریلیزینګ هارمون د زموږ په هایپوتلمس کې جوړ شي دا تایرايډ ریلیزینګ هارمون نو دا هایپوتلمس نه راشي پیچیوټري ګلینډ او پیچیوټري ګلینډ کې په د باندې جوړ کړي FSH کلیر سوري TSH په جوړ کړي تایرايډ سټیمولیټینګ هارمون جوړ کړي بل H نه هیومن ټیک شو او GH growth هارمون هیومن growth هارمون د هیومن growth هارمون لپاره د هایپوتلمس کوم کیمیکل کوم هارمون دی وسه هغه د growth هارمون ریلیزینګ هارمون growth هارمون ریلیزینګ هارمون لکه دا growth هارمون نه دا هیومن growth هارمون د چې په دې پیچیوټري ګلینډ کې دلته کوم جوړیږي دا growth هارمون دا به په خپل طبیعت نه جوړیږي بلکې د هایپوتلمس نه مبدا پسې څوک راشي دا GHRH growth هارمون ریلیزینګ هارمون دا وراشي چرته د پیچیوټري ګلینډ ته وایي چې growth هارمون جوړ کو بارته بلډ ته ورکا د دې نه بل بیا زموږ سره ADH ته انټي ډایورټیک هارمون نو انټي ډایورټیک هارمون زموږ په هایپوتلمس کې جوړیږي بارا کلیر او دا بیا راځي انټیریور پوسټیریور لوب چې کومه د پاګه کې بیا جمع کیږي او چې ضرورت بیا راوځي در لپاره د سپیکټر یا بل هارمون نشه د رئیسو لپاره دغه شان اکسیټوسین هم زموږ په هایپوتلمس کې جوړیږي په هایپوتلمس کې او راځي په کوم ځای کې سٹور کی او پوسټیریور لوب اف پیچیوټري ګلینډ کې کلیر دا خبره شو بل فرولیکټین چې کوم هارمون دی فرولیکټین هارمون د لپاره زموږ څه دی PRH فرولیکټین ریلیزینګ هارمون فرولیکټین ریلیزینګ هارمون نو په هایپوتلمس کې جوړیږي او راځي دلته کې فرولیکټین هارمون په دې باندې جوړي ګوري بیا ته وګورئ دا هایپوتلمس ته د زموږ پیچیوټري ګلینډ په دې هایپوتلمس کې دا هارمون جوړیږي TRH CRH GNRH او GHRH اوس ګورئ د دې تایرايډ ریلیزینګ هارمون ورچا څخه کاری دا په چا پسې دي د دې خبره موږ ته معلوم ده دا ولرشي او تایرايډ سټیمولیټینګ هارمون دا تیر پسې ماده سره راوس دا دلته راغی او CRH کورټیکوټروفین هارمون په چا پسې لرشي دا ورشي په ACTH پسې کلیر ګونوټروټروفین ریلیزینګ هارمون دا په چا پسې لرشي دا به یو راشي په هغه پسې په LH پسې او د دې علاوه به دا بل راشي په هغه پسې دی FSH پسې په دې پسې رااله اوس د growth هارمون خبره ده growth هارمون ریلیزینګ دا راشي چا پسې دا راشي په growth هارمون به دروځي جوړیږي په چا کې په پیچیوټري ګلینډ کې خدا اوس دغه نه جوړ شو اوس د دې خبرې لاراشي چې د دې د وجه نه په دې پیچیوټري ګلینډ کې دا کوم هارمون جوړیږي FSH ACTH TSH لیوټینایزینګ هارمون MSH ADH او اکسیټوسین دیو بوز د دې پیچیوټري ګلینډ راوځي او دوی په بیا چرته خاص ځای ته وځي نه دوز ګوري FSH په چرته ځي FSH دا وځي ټیسټس پسې او بل په چرته وځي اورس پسې وځي کلیر FSH خو په دې پسې ځي د دې چې څه کار دی ماته پرون ویل او بل لیوټینایزینګ هارمون په چرته ځي لیوټینایزینګ هارمون هم په دې ټیسټس پسې او په دې اورس پسې ورځي خاجه نظم د لیوټینایزینګ هارمون او د FSH خبره ختم میل له په میل کې ټیسټس دي پاغه پسې برازي دی فنکشن ماته ته پر تیر ویډیو کې ویلي او په فیمیل کې اورز دي په اورز پسې په اور په ټیسټ کې چې دی او د دې سکار د FSH او د LH already ډیسکس شوی دي خا جناب اوس د ACTH په چرته دي ACTH پر راځي د لګزمو سیو ګلینډ اډرینل ګلینډ دا لکه دا زموږ ګردار دی هوګوري پر دې ګردار پاس زموږ سره دلته کې ګلینډ اډرینل ګلینډ وته وي هغه اډرینل ګلینډ پسې بدار شي په دې کې به خپل هارمون جوړي کلیر د دې نه بعد بیا TSH تایرايډ سټیمولیټ هارمون ته تایرايډ ګلینډ ته راشي د باندې به خپل ګار کې تایروکسین به تیاري MSH په چرته راشي MSH پر راشي زموږ سره په دې میلانوسایټس باندې بدیو میلانین تیاري کلیر او ADH په چرته راشي انټي ډایرکټ هارمون په اساس راشي زی بدا بچته نیفران ته په ګرده کې چې کوم نیفران یا ګردې ته ګرده مطلب نیفران ته راځي
او اکسیټوسین به دوه علاقو ته ځي. یو چې پریګننسي او ماشوم پیدا کېږي نو په دغه ټایم کې به دا یوټرس ته ځي، یوټرس به کنټریکټ کوي چې ماشوم پیدا شي. او بل به دا میمري ګلینډ ته ځي، مطلب د زنانه چې کوم بریسټ سینې هغې چې کوم شاوده ریلیز کېږي نو شاوده به د دې سینې نه بهر څوک راوباسي، هغه به د اکسیټوسین راوباسي. نو دا زموږ سره ټوټل لکه د هایپوتیلمس په باره کې اصل کې ما خبره وکړم. کویک ریویو ته وګورئ، زموږ هایپوتیلمس دی. هایپوتیلمس زموږ په جسم کې مختلف کارونه کوي. د دې یو مین کار دا دی چې دا په جسم کې مختلف څه کارونه کمې کوزې هغه د معلوموي، دی ډیټیکټ کوي، معلومي کوي. چې معلومي کوي بیا د په خوا کې بیا پیچیوټري ګلینډ دی، هغه پیچیوټري ګلینډ دا بیا سوال او جواب کوي. په سوال او جواب کې دپاره د داسې صرف ټلیفون یا وایس میسیج یا داسې نشته، بلکې دا به پسې هارمون لیږي. بعضې پسې به هارمون لیږي او بعضې په خپله جوړوي او بیا به پکې جمع کېږي او سټور کېږي او بیا به ریلیز کېږي. نو په چا پسې چې هارمون لیږي هغه هارمون نومونه ما تاسو ته ویل. یو دی ټي آر ایچ، تایرايډ ریلیزینګ هارمون، دا هارمون دی، دا به راځي پیچیوټري ګلینډ. پیچیوټري ګلینډ ته په پیچیوټري ګلینډ کې به ډوډۍ ټي ایس ایچ به ډوډۍ. دا کرښې مې ګډه وډې جوړې کړې او بهرحال تاسو به پوه شوي ځکه چې ما په کم ټایم کې کار کوم. بلې سی آر ایچ به په هایپوتیلمس کې تیار شي او را به شي د بلډ په ذریعه باندې پیچیوټري ګلینډ ته، او په پیچیوټري ګلینډ کې به جوړ کړي ای سی ټي ایچ به جوړ کړي. بلې جی ان آر ایچ، جی یعنې ګونوډوټروپین ریلیزینګ هارمون، دا به راشي لیوټینایزینګ هارمون ته. او د دې نه علاوه جوړ شي، د دې نه علاوه اف اس ایچ په جوړ شي. او بل زموږ سره گروث هارمون ریلیزینګ هارمون، کلیر، دا به چېرته په پیچیوټري ګلینډ باندې گروث هارمون جوړوي. د دې نه علاوه زموږ سره پرولیکټین هارمون لپاره، د پرولیکټین هارمون لپاره زموږ سره پی آر ایچ دی، دا معنی نه لیکل فی آر ایچ، پرولیکټین ریلیزینګ هارمون دا راشي او څه به تیار کړي، پرولیکټین به تیار کړي. بیا چې د دې کوم ګوره لکه دا ټول په یو ځای نه تیارېږي، نه به ټول په یو ځای راوځي، داسې نه چې د کوم هارمون ضرورت و هغه په پیچیوټري ګلینډ کې تیارېږي. کلیر، خو دا پیچیوټري ګلینډ لکه داسې ړوند کوڼ دی، دا داسې نین او نه ساه وي، بلکې ده ته په هایپوتیلمس سوال جواب کوي. د څه په مدد سره؟ د نورو هارمونو په مدد سره. هغه د نورو هارمونو ما تاسو ته نومونه ویل، زه ته بیا ویم. سی آر ایچ، جی ان آر ایچ دغه ابریویشن دي، ټي آر ایچ، جی ایچ آر ایچ. کلیر، دا مختلف هارمون دي، دا به ریلیز کېږي او په پیچیوټري ګلینډ کې به په دې باندې به متعلقه هارمون جوړېږي. هغه متعلقه هارمون به بیا راوځي بلډ ته او دغه په بلډ کې به ځي بل ګلینډ، هغه بل ګلینډ باندې به بیا کار کوي. کلیر، لکه مثلا زموږ سره تایرايډ ګلینډ دی، تایرايډ ګلینډ موږ تایروکسین جوړوي د میټابولیزم لپاره. زموږ جسم کې میټابولیزم کم کېږي، خوراک ټول ډېر نه کېږي. نو دا خبره چا ته پته ولګي به دماغ وي؟ هایپوتیلمس ته. هایپوتیلمس په دغه ټایم کې څه چلو کوو؟ هغه په دې ټایم کې دا چلو کوو چې هغه ټي آر ایچ دا تایرايډ ریلیزینګ هارمون دا را خارج کړو، چېرته لاړ؟ پیچیوټري ګلینډ ته راغل. په پیچیوټري ګلینډ کې به څه تیار کړو؟ ټي ایس ایچ تیار کړو. ټي ایس ایچ چېرته راغی؟ تایرايډ ګلینډ ته، او تایرايډ ګلینډ ته تایراکسین جوړ کړو. نو تایراکسین به اوس راشي بلډ ته، په بلډ کې مطلب په مختلف آرګن کې به دغه تعالی دغه جوړوي، دا میټابولیزم به کوي. نو زه امید کوم تاسو په دې شارټ ټاپک پوه شوي. انشاءالله بیا ملاقات کېږي. تھینک یو، الله حافظ.